سلامونه اونې کې هلي میو منای د ګلورینو شیبو مینوالو تاسو ورور زاهد الله زیار لکه د مخکې بشان یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم. په لاس راغلی د ځوان فکره شاعر ژوندی ملګری ښاغلی اجاز الله اجاز صاحب. اجاز صاحب تاسو ډیره مننه کوو چې موږ له وخت راکو موږ سره کېناستئ. مننه کوم تاسو ډیره زیاته کوم مننه کوم تاسو. اجاز الله اجاز صاحب ملګرو سره به کلام شریکو زمونږ ګران کتونکي د پوره دنیا نه تاسو دا وخت په سکرین باندې سلامونه ورته وړاندې کوم. نیکې هیلې وړاندې کوم ټولو مسافرونو ته. څوکم چې زمونږ آواز اوري ستاسو د ټي وي ستاسو د شیشې ډیره مننه کوم چې تاسو دلته رالی او د خپل قیمتي ټیم موږ لویستو او زمونږ د خړې سیمې ته په درانه نظر وکتل او دلته رالی ستاسو یو جهان مننه کوم. ملګرو ته کلام پیش کړئ جی. مطلب چې ځلیږي د سپین مخ لکه سپوږمۍ ولاړه اوسه. ځلیږي د سپین مخ لکه سپوږمۍ ولاړه اوسه. د پورې بام په سر باندې جنۍ ولاړه اوسه. او چې دا لیونۍ زړه مې په دیدن باندې مړیږي. چې دا لیونۍ زړه مې په دیدن باندې مړیږي. د خدای دپاره لږه په بلۍ ولاړه اوسه. او ذرا را باندې زړه چې هم ونه سېزې بې لوزې. تاسو ته ډالۍ دی چې ذرا را باندې زړه چې هم ونه سېزې بې لوزې. زما د ارمانونو په مرۍ ولاړه اوسه. او مننه جی. ذرا را باندې زړه چې هم ونه سېزې بې لوزې. زما د ارمانونو په مرۍ ولاړه اوسه. زما شنه بنگړې د سپینې لیچو لراوړم. زما شنه بنگړې د سپینې لیچو لراوړم. ته په انتظار کې شین خالۍ ولاړه اوسه. او مقصد چې اجازه به دې دیدن لره راځي چې غم ونه کړي. اجازه به دې دیدن لره راځي چې غم ونه کړي. وریږي که باران او که ګلۍ ولاړه اوسه. مننه کوم ډېر ډېر زبردست. ګرانو کتونکو دا د یو نه یو مخې ته راځي. هغه وایي ځکه چې د دې خلکو کې ټیلنټ دی. په دې خلکو کې د خپلې ژبې سره مینه ده. یقینا دلته ډیر خلک دی ادب سره تعلق لري ادب سره مینه لري. نو اجاز الله اجاز ورور ستاسو یو جهان مننه کوو چې موږ ته مو وخت راکو. مننه کوم. جزاک الله ډیر. ګرانو کتونکو خپل کوربه زاهد الله زیار ته اجازه ورکړئ. د لوی الله په امان.